إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. در رب العالمین د دین یو عظیمه حصہ چې هغه رد بدعاتو دی، په هغې باندې مونږه آیاتونه احادیث او اوس د هغې مصداقات او جزئیاتو باندې تبصره شروع ده، او مقصود دا دی چې مسلمانان د الله د نبی په سنتو پسې روان شي او د دې بدعاتو نه دا مسلمانان بچ شي، او د الله نبی فرمایي وشر الامور محدثاتها، په کارونو کې بدترین کارونه په دین کې نوي څیزونه دي چې د الله نبی ورته بدترین وایي نو دا به ویم بدترین. نو عرض داو چې موږ د دې بدترینو کارونو نه بچ شو او د الله د نبی په سنتو باندې راشو. وخیر الهدي هدي محمد صلی الله علیه وسلم، بهتره ډالې د جون تیرولو تحفه چې دا هغه طریقه ده د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو ګڼو بدعاتو باندې مونږ تذکره کوله، د هغه بدعاتو نه مشهور بدعت په دې اودس کې د خلکو د اوږدې اوږدې دعاګانې دي. کله کله د تبلیغیانو سره چې دې ځای نه عوام لړ شي د اوږدې اوږدې دعاګانې به یادوي. اول ګوره د مخ وینځلو یو ځان له دعا یې راایستله چې الله اللهم بیض وجهي فی الدنیا والآخره، بیا د لاسو وینځلو یې ځان له یو لویه دعا راایستله، د سر د مسې او د سټ د مسې ځان له بدعي دعاګانې ایجاد کړي دي، بیا چې خپې وینځي نو ځان له یو دعا د اهل بدعو راایستله. دا او وسره منګړت روایت هم ذکر کړی دی، وی د هر اندام مختلفو دعاګانو باره کې د انس بن مالک نه روایت دی چې وی څوک دا دعاګانې هر اندام سره ووایي وی د دغې اودس چاردام د اوبو د هرې قطرې نه الله وی ملائک جوړوي، او چې ملائک ته الله پیدا کړي وی هغه تر قیامته پورې په اویاو جبو سره د دې بنده لپاره دعاګانې کوي. ابن حجر التلخیص الحبیر کی وی دا دروغ دی دا اللہ پا نبی باندے، او محمد رسول اللہ علیہ السلام دا او دس پا دعاگانو کے حس یو اندام سر حس یو دعانو دا ذکر کرے. امام نووی الاذکار کی موی چی دا بدعت تے ندی ثابت. المنار المنیف او زاد المعاد دوار کتابون دا ابن القیم دے او دوارو کی وی چې د هر اندام د وینځلو باره کې کمې دعاګانې نقل دي دا ټولې بدعي دي، او د الله د نبي نه په صحیح سند په دې کې هېڅ شی نه دی ثابت. او یاد ساتئ زمونږ کار صرف برای نام حدیث سره نه دی، د احادیث د رسول الله علیه السلام نه ثابتول دا ضروری شی دی. دا د اهل بدعو طریقه ده چې سند ته نه ګوري، خو چې قال رسول الله وویل نو بس دا حدیث دی لہذا عمل به پې کوو. نه، الاسناد من الدین،
سند د دین ایسه د په صحیح سند کره حدیث بین رسول الله ته به نسبت کې نو علن کې مسنون دعاګانې دا اودس باره کې سدي سنن النسائی کتاب الطهارت کې وي اول چې کله اودس چار اندام کینو بسم الله وایا ځکه حدیث کې راځي الله نبی فرمایي لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله په دې معنی غنه حدیث دي چې د الله نوم د قصدن او عمدن په اودس کې وانه غستا اودس نه دي شوی ها کدر نه ير شو نو رفع عن امتي الخطا والنسيان ير در الله معاف کړی دا خو قصدن به بسم الله نه پرې دي تو وګوره دا مقلدین اډو هم اودس چار دام د بسم الله نه وي نمبر 2 چې کله اودس ختم شي نو صحیح مسلم کتاب الطهارت کې دا دعا د الله نبی نه ثابت ده چې د اودس د بد الله نبی را پاسې دو ویل اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الله درته په دې دعا د جنت دروازې کولاوي کوم د نومي اذکارو نه انکار کولی بیا مونږ دینم کړو خدا په صحیح سند د محمد رسول الله نه ثابت دي او د لاس وینځلو دعا د مخ وینځلو دعا او د خپو وینځلو دعا د سټ د مسې او د سر د مسې دا جدا جدا دعاګانې دا د محمد رسول الله نه په کره سند نه ثابت او قران وی فاذ لم ياتوا بالشهداء فاولئك عند الله هم الكاذبون چې په صحیح سند او راویانو د خبره ثابت نکړو عند الله دا خلق دروغجن دي او په داسې حدیث به عمل نشي کولی نو دا پکار دا چې سړی په دې خبره باندې سوچ وکړي فکر وکړي چې چرته زما عمل ته بدعت رانی شي دا د کم وخت نه مونږ په دې خبره غږیږو چې ګوره بدعت او بدعت او بدعت د مرګ نه مخکې ځان په دې دین پویول دي د مرګ نه بعد به هر سړی دین ته تسلیم شي خو د مرګ نه مخکې ځان کې انقلاب راوستل دي دا یو مشهوره قصه ده وای د دې سوی او د دې مار دوستی وه نو دا سوی چې راولګي د دې مار ته خپل ماما ووی نو دا مار چې روانې داسې کوږ وږځي که نه نو د سوی ورته به ډېر وي ماما نیغ ګرځه دا څه کوږ وګرځي مار ورته وی دا زما خپل سټایل دی هر څه کې ګوتې مه وه رشتہ داري دا مطلب نه دی چې تو ما ته پوهېږي که نه ځان نوابي شروع کړې او ما ته بریتي او مشرک ووایې بس خپل کار کوه رشته ده که ووایې بارانونه وشو ډېر وخته شو سوی مار ونه لیدو وی چې د دې ماما تپوس لازمه چې سړی څه شو هغه سوی چې تللی ده او کتلی دی نو مار بلکل نیغ په لاره کې پروت دی او چا مړ کړی دی بلکل نیغ دا مار چې مړ کې دی بیا نیغي نو سوی ورته ووی ماما وی نیغ شوې خو پس د مرګه وی چې ما ته وی نیغ شه نه نیغېدي وي اخر نیغ شوې خو ټیم د نه لاړ نو مسلمانه د مرګ نه بعد به ته نیغ شې خو ښه دا ده چې په دې ژوند نیغ شه ځان د قرآن او د حدیث تابعدار که او د بدعاتو نه ځان بچ که خو نه کوي مسلمانان هغې دې ته لا سم نه دي نو عرض مې دا که ورونو چې دا زموږ ستاسو ذمه داري ده چې ځان په قرآن حدیث صحیح پوه کړو د دې بدعاتو نه ځان بیخي بچ کړو او یو بدعت نه دی په دې اودس کې دننه یو بل بدعت راایسترې مقلدینو مسح الرقبه ورته وایي د سټ مسح او دا شین بدعت دی زمونږ د اکثر پنجپیریان چې هر ټیم د بدعت د رد ټیکهداري اخیستې ده ډېر پنجپیریان زه ووینم د سټ مسح کوي مې لکه دا څه په شین بدعت اخته یې د سټ مسح د الله د نبي نه په هیڅ یو صحیح حدیث نه ده ثابت د سټ مسح د هیڅ یو صحابي نه په کره سند نه ده ثابت څوک چې هم د سټ مسح کوي دی په ضعیفو حدیثونو عمل کوي او د الله نبي ته د دې حدیثونو عمل نسبت کول دا بدعت دی د صحیح طریقه نه ده فتاوا کبرا کې ابن تیمیه ویلي دي صفا وای ما د دې سندونو ټولو قتل و انصاف دا چې د سټ مسح د اودس چردم په ټیم کې نه ده ثابت او جمهور په دې وجه دې ته مستحب چرته نه وي څومره ائمه د دین وګوري مسح الرقبې ته هغې مستحب نه وي ابن القیم په زاد المعاد کې په دې اوږد بحث کوي آخر کې خلاصتاً وایي چې بس یو حدیث هم د سټ په مسح کې نه دی ثابت
المنار المنیف کی دا روایت راغستی دی ابن القیم چې د 60 مسه خلک ثابتې او هر حدیث بارکه اکثر وې دا حدیث باطل دی او د 60 مسه د الله د نبی نه او د صحابو نه په اودس چردام کې نه ده ثابت. نووي سے ورته بالکل بدعت وې. یو روایت دا بدعتيان پیش کی اکثر په دې جمعهتون هم لیکلي وې من توضع ومسح عنقه لم يغل بالاعناق يوم القيامه. وې د 60 دا مسه جو کې کنه د قیامت په ورځ به باچا ګرځي باچا دا هډر خګار دی رسټ په مسه ته باچا کېږي. دا څومره روایتونه چې یا پکې ابوبکر المفید دی یا پدې کې محمد ابن عمرو ابن ابي عبید دی یا پدې کې چې کوم دی حسین ابن علوان دی یا خالد واسطی دی عمرو ابن خالد القرشی دی. دا څومره راویان چې د مسح الرقبه په روایتونو کې دي دا کذاب دي منکر الحدیث دي واضع الحدیث دي متهم بالکذب دي. د دې احادیث د امت مسلمه د محدثینو په نسبت معتبر نه دي او مونږ په هر روایت پسې نزو. مونږ به حدیث علمنو چې په کره سند د محمد رسول الله علیه السلام نه حدیث ثابت شي او کچرته کې نه نو قران ویلي دي فاذ لم ياتوا بالشهداء فاولئك عند الله هم الكاذبون چې په کره سند یو سړی خبرونه کی دا دروغجن دی. قرآن و ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا د فاسق په خبره کې به سوچ او فکر کې فوراً به خبره نه مني. یو دا د الله د نبی خبره دی کذاب خلکو کړی دا به علم منل کېدا چې دا د صحیح راویانو نم نقل وا. ځکه زمونږ د دین د پاره دا ضروری ده چې کم زمونږ دین وي هغه په صحیح سند خامخا موجودي. په صحیح سند چې یو روایت یا یو مسله ثابت نه ده پوه شه چې دا زمونږ دین نه دی کني د الله د دین با د قیامت په موقع د قیامت په ورځ چې آخري امتی موجودي دته به هم یو صفا دین موجودي د قرآن حدیث په شکل دی. دا عذر نشي پیش کولی ځکه خدای الله نبی اخیری نبی دی چې دین به محفوظ او تمام دنیا کې به موجودي. ما عرض دا کو کله کله وی ویر ډاکټرانو په دې ډېر غټ ریسرچ کړل چې د 60 مسه کې بلډ پریشر نه او جرمنی کې په ډېرې غټې تجربې وشوې. ډاکټران سپر شوي دي اوس د خپل نمبر جوړولو لپاره یو پلاستیکي شي ته سنت وي او بیا په هغې باندې ریسرچ کوي او بیا ول ډېرې خبرې. یاره زمونږ د مقلدین خو چې دي خو د 60 په مسو لکه د تورو د سټونه وواله ټول د بلډ پریشر مریضان دي نسوار چې مو چې ټونډې لکه وړه جوړي اوس را باندې ښه نه راځي. نو د دې خو ټولو بلډ پریشر دی دا د 60 مسو به کله بلډ پریشر سموي. دا سي د خلکو د دوکه کولو خبرې دي. بس زمونږ یو صفا دین دی ترکتکم فی ملت بیضاء لیلها کنهارها. صفا دین دی د 60 مسه کې محمد رسول الله کړی دا نه دا کړی جی صحابه کرامو کړی دا نه دا کړی. نو ګوره یا خو قرآن دلیل دی یا حدیث د رسول الله علیه السلام دلیل دی یا قول د صحابي حجت دی. دا یاد ساته قول د صحابي حجت د بل اتفاق خو مشروط علماء به کوي. صحابي قول حجت دی بل اتفاق خو مشروط به شرایط دی چې چته د مرفوع مقابل بني دا غي مقابل به صحابي عمل نه دا بل د ذاتی اجتهاد نه. نو په دې غنو شرایطو نه بعد د صحابي قول حجت دی ګور دا یاد ساته. نو دین چې په دې کې نه ثابت نو دا د 60 مسه رقم زین دین شو. او مونږه علی حدیث یو الحمدلله زمونږ دین چې ده کنه تللی دین دی. کم دکاندار چې په طول باندې سودا خرڅي نه د دکاندار توانی کیږي او نه د گاګ دوکه کیږي او د کم کلی دکاندار چې سکیل او تله ورزوله نو د مقتدی به کله 60 کې والی کیږي گاګ کله به د دکاندار توانی کیږي. د احناف او د مولانو لوی مرض دا دی چې د دکانونو نه د عالمانو تله ورزولې ده او د مقتدیانو لوی نقصان دا دی چې کوم دکان کې تله نشته نو هغې ته یې وړې ده د قرآن او سنت مسله نو په تو کې والا بوجه ډکه کړې ده چې هر څه پکې راغلي دي. فقه پکې هم ده حاشیه پکې هم دي شعرونه پکې هم دي د جمجا باچا کیسه پکې هم ده د مشکات حاشیه پکې هم ده ازې بځې ویل د قرآن او د حدیث په یو آیت باندې ګنډلې هم ده په سټ کړی ده والا چې کور ته راوړې د هغې کې هر شی شته دا د ځنګل خشاک دی. نه مونږ وایو وزینو بالقسطاس المستقیم په مضبوطه تله باندې مونږ تول کو وروره عمل په قرآن کې ګورو په حدیث د رسول الله علیه السلام کې ګورو او په زمانه د صحابه او د خیر القرین کې ګورو چې دې کې نه نو مونږ ورته کم از کم دین ورته نه وایو.
فرض واجب سنت مستحب درجه ولا نه ورکو کو دنیوي شی وایو دا امور انتظامیه دي او که دیني څوک ګڼي مونږ وایو دا بدعت دی کټاس دې کې خبره بیا پاتې نشته بله نو ما عرض دا کو چې د مسلمانانو د دین د صفای ډېر غټ ضرورت دی پوهېږئ یو مولا وي په تقریر کې وی چې نن مې د ډېر ناشنا خبرې راوړي دي او جمعات ته په وخت راشي یو مقتدی ورپسې راغلی دی ورته ویې استاد جي دین دا زوړ برابر دی څه کمي پکې نشته خو کوشش وکړه چې پاکې کراله ځکه چا سره چې کومه خبره د هغې ته دین وي نو دین کې مونږ ته د نورو خبرو ضرورت نشته دا شته دین هم ډېر شی دی خو دا راله سم که ځکه د دین په نوم هر سړي دکان کولاو کړی دی وایي زه دیندار یم هر ځای کې هر سړی چې خبره کوي دیندار یم نه به یې تله ده مونږ سره تول دی تول یو مولا خپله ویلو مقتدیانو ته وایي زه هر ځای کې چې بیان کوم ډاډ یم هېڅ پروا مې نه په غوږ ګوته کېږدم د جمجا باجاګیزه شروع کوم وایي ټول سپین ګیري جاړي خو وایي چې یو کلین شو والا غیر مقلد والی حدیث راشي او جومات کې یو ګوټ کې کینی که نه بس بیا زمانه بیان نه کېږي مقتدي ورته وایي ولې وایي دې ډېر په ادب سره د بیان نفس راشي استاد یې ورته تپوس وکړم بیا وی مشر تا چې دا واقع بیان کړه دا قرآن کې شته وی زه د چای نه ګوټ وکړم خو درته وایم چې نه وی دې لږ ساعت بس بیا وایي چې د محمد رسول الله علیه السلام په دې 10,000 احادیثو کې شته نو وی زه بیا وایم چې نه نو وی د عوام یو بل ته وګوري چې دا خو جوړ لوښی دی وی بیا ورته وایم چې په 100,000 صحابو کې دا د چا خبره ده وی چې نه وی زه هم چې د الله د نبي نه پس چې 300 کاله د خیر خلقو او د الله نبي هغې ته په غوره زمانه کې دا عقیده دا مسله دا حدیث دا واقعه وه وی هم چې نه نو وی د الله نبي خو ویلي دي چې د دې نه بعد به شر شروع کېږي او تاسو د قرآن حدیث تابعداري وکړئ او د عمر عثمان پسې روان شئ نو ته خو جمجا بچا کیسې پسې لاړئ نو بیا که ما ته د غوښو غټ ټوټې او هډوکې پراته وي که نه او دا ریجې پرتې خو دا وابیانې به ما اوس کور کې نو چې یو وابي په بیان کې ناست دي که نه نو زما لکه به خپله اودس ډېر کلک اعتماد نه وي بیا نو مطلب دا دی دا ولې وایي مونږ دا نه چې تاله مرۍ ته لاس اچوو نه خو دا وایو چې استاد دا خبره کوم ځای ده قرآن کې ده که حدیث کې ده که صحابي خبره ده که قرآن حدیث او صحابو په وخت کې نه و نو دا دین څنګه دی دین خو چې ما او تا پې عمل کوو صحابي پې نه دی کړی خو دا د دې دلیل دی چې صحابو نه دین پاتې شوی دی نو جنتیان هغې دی او دینداره ته دا کومه لوبه ده په دې کیسه خو زه نه پوهېږم پوهېږې که نه ما عرض دا کوم چې دین کې صفاوالی او تنقیح ډېر لوی شی ده ابن عباس صاحب تم د الله نبی ویلو دا دین کې اخلاص او صفاوالی پیدا که یکفیک العمل القلیل لږون د عمل به تاله ډېر لویه فایده درکړي یو یهودي و سیدنا عمر په لاره تېرېدو بلکل ټاپ شوی و شپه ورځ به عبادت کو په غار کې ناست و راهب و غټ بلکل وچ شوی و دا پوز یې داسې د قلم په شان دومره دا سترګې کمزورې شوي چې نیغ به یې سړي ته کتې نه شو سیدنا عمر چې وکتل نو خفه شو ویندو ستړی خدای ناراض به لګي څه ده ټوله شپه عبادت کوي خو په خپله طریقې کوي د الله نبي ته نه دی تسلیم نو د الله نبي فرمایلي چې داسې خلکو له به الله د جهنم عذاب ورکوي نو ما عرض دا کو چې دې باب کې ډېر غټ خیال پکار دی او ډېر لوی احتیاط پکار دی چې زما دین دا د ملاوټ والا دین نشي او ډېر صفا د الله نبي مونږ ته ویلي دي فرمان یې کړی دی په دې خپله ژبه د الله نبي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې شر الامور محدثاتها په کارونو کې بدتر کارونه په عمل نامه کې چې به موجودي هغه په دین کې نوي رایستي کارونه دا به د آدم د بچي په عمل نامه کې د قیامت په ورځ ډېر بد ښکاري چې دین کې د ګوتې والی په روغ رمټ دین عمل پرېږده هغه پاک دین چې صحابو ډېر په مشکل او په سختو تاله درکړو تا هغې کې امانتدارۍ نه تا کار وانه بهرحال عرض مې دا کو چې دا بدعات دي بدعات او دې بدعات مبارکې دا یاد ساته د الله نبي کلکه رټنه ورکړې ده
علماء ته هم ورکړی دا، عوامو ته هم ورکړی دا، او ویلي دي چې من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. چا چې داسې عمل وکړو چې زما اډر پې نه، زمونږ دستخط پې نه، زمونږ ساین پې نه، فهو رد، دا ریجیکټ دی، دا ختم دی، دا مردود دی، دا صفر دی، د دې حیثیت نشته. خو نن معاشره چې ته وګورې که نه، ارزه کې یو مسجد ته رادن نشه، قرآن او حدیث او په سنتو د رسول الله علیه وسلم عمل به کم ویني او بدعت به زیات. ځینې ثابت شوي خبرې دي په دین کې، ته په الله یقین وکړه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په عمل کړی دی، خو زمونږ شیخان او زمونږ نیغکیان زمونږ دینداره پارټي هغه پکې ناشنا ناشنا خبرې کوي، یاره چونکې چنانچه لیکن لہذا زما عقل نه مني. بالکل صحیح حدیث دی. زه اکثر وایم په دې مسح الجوربین او د جرابو په مسح کې تنګي راوستل دا د اهل بدعو طریقه ده، او دا مستقل په دین کې یو بدعت دی چې د جرابو په مسح کې هغه شرایط خلکو لګولي دي چې ما انزل الله بها من سلطان، الله او د الله رسول د هغې باره کې هیڅ هم نه دي ویلي. صحیح ابو داود کې حدیث دی کتاب الطهارت کې، او شیخ زبیرلزی رحم الله علیه ټول اهل علم په دې دي چې هغه صحیح کړی دی. هغه باب تړي ابو داود کې، باب المسح علی الجوربین، 159 نمبر روایت د مغیره ابن شعبہ راړي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم مسح علی خفیه و جوربه، د الله نبی په موضوع مسح کړی دا او په جرابو یې مسح کړی دا. دا د مغیره ابن شعبہ روایت ته او محدثینو د امت صحیح کړی دا. ابن حزم د دې په صحت دی، او حافظ اسماعیل سے وی النکت کې د ابن حجر کې هغه وی دا دومره صحیح حدیث دی چې پکار و چې امام بخاری په خپل بخاری کې راوړلی وي، په هغه شرایطو باندې بالکل وی برابر دی. دا صحیح حدیث دی، خو ته د امت کې وګوره خلک په دې باندې عمل ته نه دی تیار. ناشنا ناشنا و اته صحابه داسې دي چې د هغې نه په جرابو باندې مسح ثابت ده. امام احمد بن حنبل نے په الاوسط د ابن المنذر کې ذکر کړی دي. علی ابن ابي طالب نه ثابت دي چې په جرابو باندې مسح کړی ده. براء ابن عازب رضی الله تعالی عنہ ثابت دي چې په جرابو یې مسح کړی ده. انس ابن مالک، ابو مسعود او دارنګ ابو امامه الباهلی، داسې ګڼو صحابونه دا عمل بالکل ثابت دی. یاد ساته څنګه چې قرآن حجت دی، څنګه چې حدیث د نبی علیہ السلام حجت دی، داسې قول د صحابي مونږ حجت ګڼو خو مشروط چې اجتهاد د صحابي نه د بل نص مقابل نه یا نور صحابه او د هغې خلاف نه کړي، نو داسې قول د صحابي حجت دی، اړو تقلید دی نه او اړو مردود دی نه. دا د احنافو نظر دی چې هغې وایي چې د انس ابن مالک نه نقلي وي نه به چلیږي، د ابو هریره نه چې نقلي وي په عقل او په قیاس عملو که خوي کدی د رسول الله باره کې سووي مې منه. دا د احنافو نظر دی. نه، موږ د صحابو په حق قدر احترام کو، د هغې قول حجت مشروطه ګڼو. نو ما عرض دا کو چې یو شی په صحیح حدیث ثابت شو، بس بیا دویمه خبره مکو. دا د اهل بدعو طریقه ده چې په حدیث به یو شی ثابت شي. ما یو حنفي ته ووې نیغ راغې جرابې وباسلې او داس چرته مې وکړو، نو ما ورته دا جرابې تا ولې وایستې وي؟ یاره چې زه دین کې لږ احتیاط کوم. نو مې احتیاط ته په نسوارو کې ولنه کې کلکله د الله نبی وایي کل مسکر حرام، په نوم یې نشه حرامه ده. نسوار نشه ده که نه ده؟ هغې له تا سل بانې جوړې کړې، ته دغلته ولې احتیاط نه کوې؟ د ټول مقلدین چې دي دې د قسطونو کاروبار جایز ګڼي. الکه د قسطونو کاروبار کې ته ولې په احتیاط عمل نه کې؟ چېرته سود نه وي، د احتیاط په بنا باندې پرېږده. نو هسې یو شی راټینګ کړی دی مونږ احتیاط کوو. نه، په احتیاط خو د الله نبي پوهېدو که نه، د الله نبي په احتیاط باندې پوهېدو سره د دې دا خبره چې کوم دی نو کړې ده چې صحابه کرامو د الله نبي په جرابو مسح کړې ده. چې کله یې کړې ده کله کله وایي ګوره یو داسې کمقل سړی دی په نېټ باندې لګیا و، هغه وایي لکه وي خپې وینځلو ته قرآن حکم کړی دی. نو وایي چې قرآن وایي وی وینځه او غیر مقلد وایي مې وینځه. نو وایي زه قرآن ومنم که غیر مقلد. نو ما یې مشره دا خو تم منې چې موضوع باندې مسح جایز ده که نه؟ احناف ټول مقلدین په موضوع مسح کوي. نو چا چې په موضوع مسح وکړه د خپې وینځلې، په موضوع چې څوک مسح کوي د خپې وینځي.
نو دا موضوع والا هم خپې نه وینځي. نو دا کم اعتراض چې په جرابو کې دا خو په موضوع راځي، نو په موضوع باندې خو مسه ستا په رزم جایز ده. نو چا چې په موضوع مسه وکړه دم خپې ونه وینځلې بیا خو په دم اعتراض وکړه. الکه د الله نبی او شی مستثنا کو رخصت در کو هغه په صحیح حدیث ثابت دي. ما او تعالی سپکار چې خپل عقل اوس نیغ کو، خپل فقه او امام او معاشره نیغ کو. نه د الله نبی چې من ستراغه ټولي دنیا له چوټي ورکا. دا خو سوړو کې شخصیت نه ده، د انبیاء امام دی، بس دا هغه قول راغی خبره ختم. نو دا د ایمان حصہ پکار ده چې سړی وګرځي چې د الله د نبی اطاعت به کوم او دا ماته ویلي دي. بیا په دې کې غټه بدعت خلکو سره استری. ګوره ځینې خلک چې په جرابو باندې مسه کوي دې کې یو غلطي کوي، یا په موضوع باندې مسه کوي دې کې یو بدعت ده. به د پاسه مسه وکړي به د لاندې مسه وکړي، دا ځل یو بدعت ده. د سیدنا عبدالله ابن عمر دا طریقه بالکل شته، خو دا د هغه اجتهاد ذاتی. بس قرآن حدیث او صحابه دې کې چې راځي نو علا خفیه راځي، د موضوع د پاسه د الله نبی علا د استعلا د پاره راځي، د اوچتوالي د پاره. نو د پاس عیسی باندې مسه شته او هغه یو ځل، خو په پاس باندې مسه دا نه چې په لاندې عیسی باندې مسه وکړي، او دام صحیح نه چې په لاندې مسه وکړي په باندې نه، بس مسه په پاس عیسی باندې د خپې کولی شي، په لاندې عیسی باندې نه شي کولی. او دې کې یو ضعیف اثر هم د سیدنا علی نه نقل دی چې وایي که دین کې عقل چلی دی نسخه کېږي او په ځمکه خو استعمالېږي د خپې لاندې عیسی. نو مسه لاندې پکار وه، خو کله کله دین خلاف العقل وي نو مسه بلا پاسه ده. نو عرض مې دا کوم. بیا باسي یو بدعت په جرابو کې دا چې بار بار مسه کوي، یو ځل مسه وکړي بیا پې وکړي نو بیا پې وکړي. دا هم د عوامو طریقه، بس یو ځل د بلاس راخ کړل دا مسه کافي ده، کا جرابې وي کا هغه موزې وي. او بیا داسې کوي خلک د ډېرو خلکو شک وي، ښه صحیح حدیث به ثابت شي خو بیا هم کله کله موضوع هم نه استعمالي. ډېرو عوامو نه زه واورم یاره وي مونږ خو په موضوع باندې هم دا اړه نه مني. دا ډېره غلطه خبره ده. ګورئ ښه و یاره زمونږ خو په دې موضوع هم دا اړه نه مني چې دا خپې سړی ونه وینځي په موضوع ګوتې راځي وي جرابې خو لا پرېږده. نه په دې الله خوشحالېږي چې کوم ځای الله اجازت درکړو ته خپل کلکلاتوب او معقولي پرېږدې او د الله په هغه اجازت باندې عمل وکړې، په دې الله خوشحالېږي. مستد احمد کې روایت دی ان الله يحب ان تعطى رخصته. الله وایي ما له خوند راکوي، زه خوشحالېږم چې زه کوم ځای کې اجازت ورکړم او زما بندګان خپله خوښه او معاشره پرېږدي او اجازت پسې روان شي. وایي ما ورته اسانه کړې ده او دې اسانۍ پسې روان شي. الله وایي په دې زه خوشحالېږم او په دې خفه کېږم چې دې زما نافرماني وکړي. نو چې الله اجازت درکړی دی. سیدنا عمر قول صحیح بخاری کتاب الاعتصام کې راځي وی نهینا عن التکلف. زمونږ داسې دین دی چې مونږ د ډېرې مشروطۍ نه منع کړي، زمونږ دې دین کې ډېره مشروطي نشته. صحیح بخاری کتاب الاعتصام کې راځي د الله نبی او ځل په دې غوسه شو وی ما بال اقوام يتنزهون في الشيء اصنعوه. دې خلکو دا تقوا کم ځای ته رسول الله وی زه کله کله په یو څیز عمل کوم او دې بیا هم وایي چې زما تقوا یې نه مني. د الله نبی وایي چې زه وکم نو ته څوک یې بیا؟ ته نه زما نه وي زیات متقي نه زما نه زیات عالم یې. زه د الله نه یریدونکی هم ډېر یم، خو چې بیا هم د الله نبي د مسح حکم کړی دی که په جرابو وه که موضوع وه او د الله نبي کړی دی نو ته دا مه وایه چې ته ورته اوس جرابې وباسې موضې ورته وباسې او خپې ووینځې. نه که جرابې موضې دې نه خو خپې بلکل ووینځه، خو چې اچولې دي او یخني ده دا تکلف الله پتا نه دی راایستی نو ته په ځان باندې په زوره ولې راولې. ابن تیمیه او ابن القیم رحمه الله علیهم دا وایي چې داسې مه وایه چې دا خپې وینځل عظیمت دی. نه نه بس دې ځای کې عظیمت دا دی چې د الله د نبي په حدیث باندې عمل وکړه. نو دې کې ډېر احتیاط کوئ. یو بدعت په دې باب کې دا خلکو راایستی دی چې موزه وشلیږي یا جرابه وشلیږي بیا په اودس چاردام یعنی مسه پې نه کوي. دام غلط تر څو چې هغې خپله ټینګه کړې ده که هر څومره ځایه سورې را سورې خو چې ستا خپه پې تر یو حده د یخنۍ نه بچ ده نو مسه پې کوه. سفیان ثوري ویلي دي مصنف د عبدالرزاق کې صحیح السند دا هغه نه ثابت دی چې مهاجرینو انصارو په داسې جرابو موضوع مسې کړي دي چې هغه ښکاره بارشتېدلې وې ای به مې مسه کوله.
نو عرض دار چې اوس دې ځای کې الله او د الله رسول سختی نه دا کړي نو ګوره سختی به نه کې مونږ دعا کې چې الله ته جاړو نو سوره بقره کې وایو لا تحملنا ما لا طاقت لنا به الله په مونږ هغه بوج ما چې مونږ یې وړې نه شو نو الله ته وی الله په ما بوج ما چاو په ځان په خپل بوج جوړې په جرابو کې شرطونه لګي نو یاد ساته چې کمزه کې الله او رسول نرمي راوسته دا عقل پس مزه بس دا محمد رسول الله وړو کې سړی نه دی د چې یو خبره جایز کړه بس دا و جایزي ابن تیمیه سم ناشنا خبره په فتاوا کې کړې ده وای کته دا ټول دنیا پرې دی او د الله د نبی خبره واخلې وای قیامت کې الله تعالی دا تاسو نه کوي چې د یو سړي د وجه له ټول دنیا ولې پرې کېوا او وای کدا یو نبی له پرې خو ټول دنیا دی واغستا نو دا یو چې د پرې خو وای دا دومره قوي شخصیت دی چې تا اغست ټول دنیا د خود دی یو سړي باره کې بیا الله تاسو کوي چې دا ټول خلک دی اغستل زما دا نبی دی ولې پرې خو دا ډېر لوی شخصیت دی چې د تمام دنیا مقابله بیا الله تاسو کوي نو امام الانبیاء شو کنه شو دې ګډه رغټه خبره ده او ځکه کله دي مقلدین او احناف او تواما مې وګولونو درې نعمتونه داسې چې الله ته تاسو سخت محروم کړي سو نعمتونه درې نعمتونه داسې یو جمع الصلاتین دي چې په سفر کې او ایمرجنسي حالاتو کې ماسپهین او مازیګر مونږ یو ځای کا ماخام او ماسخوتن یو ځای کا نو دا جمع الصلاتین د الله د طرف نه یو نعمت دی پتا سو باندې نمبر 2 دا مسح الجوربین په جرابو مسا د الله د نبی د طرف نه او د الله د طرف نه مسلمانانو ته یو نعمت دی تقریری طبقات محرومه ده یو رکعت وتر د الله د نبی او د صحابه طریقه ده دا خلق دینه محرومه دي نو دو تقلیدونو د پارټي بازۍ د وجه سړی د الله د نبی د سنتونو او د نعمتونو نه محروميږي الله تعالی دې موږ د صحیح قرآن او حدیث په روان کی هذا وبالله تعالی